تاته میا بل ورځ خبرې مبرې وکړې، بخښنه غواړم یار. آسان نه هغه په واده وایه کنه څنګه یې؟ زه شاید بس سره ژاړې یې. خوا غواړي سور کې نه یمه کنه یار، ولی پی مې خوږېږي. same to you, I have a same problem. ستا خو پی خوږېږي؟ yes. ستا چې چې لږ پی خوږېږي ګرځېدلې ډېر یم، ځکه منډې مې وهلې وې. زما هغې ته خو ایسي سیده شوی دی، ایسي د وجې نه بس دغه وجه ده که نه. ایسي ایسي خراب کړی و مړه، ایسي چې لګېدلی وي زما طبیعت نه وي ټیک. اوس پکای اوبر پکا ایسي بند کړه، پکای مې لګول، اوس پکې نه هم ماته سوړه کېږي، طبیعت مې بیا خراب شو. ما خرابې سهار چې پاسم زما غاړه کار نه کوي ایسي دی وجه. حالا دا خو جینۍ بونونه راولي، دا دې سر ته چې دی ناسته ده، د دې جینۍ نامه څه ده؟ جینۍ د کالک دی، خو یو درې ګلونه یې راویشتل. څه شی دی؟ سر بدل سر سرکوټس سرکوټس نوم یې ده. دا ټیپر سر دی مړې ګډې وډې نامې راته خې نه. سرکوټس نوم یې دا نو. خبره واوره، دا جی. صحیح نه لرې که مړې سمه وړه ماشومه دې ځانه جوړه کړې. نن خو ځوانه کار یې، بله ورځ ډېره بوډۍ کاره کړي. ډبل ټیپ کوي زړګه روسټه پرشمنټ دی پتو دی پدې می کوي. پینځه زرا پینځه زرا صبر وکړه دلته ما څه کسان لګ دی. نن دې ټوله کوم غم م کو انشاء الله، خو که څوک دله رانلی که څوک دله رالی بیا مشکل. ولې خوله ویته ویته کې خوب درغلی؟ هو خوب راغلی دی. واو نن خو دې داسې سره سور شټ اچولی د خدای نیکبخت. سرې جامې په ما ډېرې ګرانې دي یار، دا ته واده شپه به زه کله وینم. واده خو دې شوه ده، بچی دې هم شته ده. یا ولې بل کوم مقام کنه؟ ولې بل څه ګناه ده؟ حرام دی. نورو خلکو سه وډتېږي وډتېږي، بیا ما سه دلته ګپ هم نشي لګا. ما ته پته ستا څومره ټایم وشو چې زه لایو راغلی یم؟ یوه ګنټه. یوه ګنټه ستا وشو؟ زه اوس رالم په دې ساعت. یوه ګنټه 31 منټ. ډبل ټایپ کوي یا لکه په اوسه پورې په لس شل منټه کښې هم د خدای نیک بخت و ایله پیله. 8000 وکړو 9000 ته مو ونه رسو. 8000 هم وکړو که لس ده هغه هم وکړو زر ډبل ټایپ. ګایز ډبل ټایپ ډبل ټایپ کرو ګایز یار، کوشش کرو. اتنے لوگ ہوتے ہو سپورٹ کیا کرو یار. آپ لوگ کو کتنا بولے، آپ لوگ کیوں اتنے نفرت کا مزاحیہ کرتے ہو؟ کیوں نفرت کرتے ہو؟ ایسا کیا ہے آپ لوگ جو نفرت کرتے ہو؟ تھوڑا سا تو نفرت کا تھوڑا پیار بھی شو کیا کرو یار. ہر وقت نفرت اچھی نہیں ہوتی. کہاں نہ چوک نفرت کہیے دکھتے ہیں ایک بار چیزم امینستا پکار نرازی. ماما جی مانا نا زڑگا پکول والا ماما جی. دیدن پو بیڑا بیڑا روزا دا کنا دوڑا ہے دیدن دی بیڑا بیڑا. نا زگانے نا ہو رہا یہ ایک ویچی نای پسی میں ڈویٹ جوڑ کڑا رہے ویڈیو کبھی جو نای بس ایو جی نای دا ماسا اس مرگری شوی دا دوم رٹھئی میں نا دیش دی وین میں خزی پی دیر ہو رہا خستے دا یار دو دریو کسو خزو پو دوسی وو را خسته دا. ولی ولی چا سره دی جوړ کړه؟ اونده چې زه وګورم هلته زما لایب کې ته ورشه وګوره کنه دغه چې نه ده پوه شول یاره چې چا څوک راځي ګړه ته هغې نامالي ته ولې هغې سه ویډیوګانې جوړه تا ولې ولا جوړه کړې؟ نو ستاسو له څه له زور درکوي؟ زما خپله خوښه ده دا یوه دا سره. نو کومې جنۍ درته ویل دي چې ولې سره جوړه؟ او ولې تو گورا ایڈیو گورا
पर लेवाना है पछान दे दाखन ना ना मावा ने मेरे बदल लगे लेवाना है कछ मा बंद बात लगे वही दाबी दे कता ले डेर अजमा में खाफा जन दिवा जिता में डेर खाफा सहार ना में कतल दा वीडियो बस सके यार फिर साख में अमूर से में डेर जड़ा खुगी की तो सराशी हुआ गाल आवा अमूर से में खुगी की वजह से बुला خاوري پزان باندې نه چي باغه زکه ډېر سخت خبر زوایم چې مفکړه بده وکړه ماف ماف کونه ولا خدای ته ډېر خوشاله خدای مفکړه یې واچه خو ظالمون خلق دي بس دا خود خلق خو خغه ده کنه کینه ده زړګان او ډېر خسته لکم دي ماشوم دي تمرا آغا نه دي ماشوم دي او او دا غزه کې والله زه ډېر سخت خبر دا مې اوس وخه جوالا تقریبا ګنټه به کیږي یو ګنټه وښه ولکه پروټین مخ کې مو وخه جوړه نه دا ګوره چې دا سکتے کم دا ټیک ټاک یو کې دا ګورم دا سکتے ټول ته سلام نظرګا اے سکرین وټه کوي ټول سکرین وټه کوي پنځه سره وټه فیک ائیڈیا کسی کی کوئی کسی کو سپورٹ کرنے کے لیے فیک آئی ڈی بنا کے سپورٹ کر رہے میں سمجھ گئی کون ہے زه پوښلم چې دا څوک دی څوک پانسی ور کړه ته کا وړکی تا کا غای کړه دا سارے کټ کړه دا قلم کړه دا سارے تی واله ده سر قلم کړه دا ها دا کو وخت نه دا ویډیو خدا اوس چا خلک چا را ویستله وای دا څه اوسانه خو نه دا وخت نه ویډیو دا سر قلم څه مطلب تلوار سره سر کټ کای آو کنه ولی ابه دا والے جاړې ته والے جاړې چل دا باندې وشو یار خبره و را سندل دا دی خو دی سر ته چې دا سړی ګلونه را ولی د ده نامه څه ده لګی را ته نامه والا الله دی باد لر چوبیس سورو بل چې اوړ کک پانسی وشله د بل خندان نل دم را خوشحال شو تک شو یاره گم بیا اوس نه راځم نو دا خو د دې خلکو خو د اوخ کینه ده کنه د اوخ دا خو د اوخانو غوښه خوري کنه ولی نو خود او خان او خواه خوری دا خود او خ کینه دا دی خلق او خ کسا مطلب او خ کی دیر زیاده کینه دا اے خبر او را دا دی سر تا چی دالک نو چی دا خالق چی کم سعودیا که فراد کئی بیا ها خالق دوی ولی ننیسی کم خالق نو کم چی فرادیان دی پاکستانی فرادیان دی پښتو چې دا خدای نه یک بخت څومره نه سر نه وال تاسو خبره خر کې کړل کا کوترې په کړل تا ته خو نه و چې ما پلان نه ولا راشه د دې ځا کوډر ساق حکومت دی یو د افغانستان حکومت د دینم ساق حکومت دی او ته دې د حکومت هم ساق اوس کا خپل پاکستانی هغه چې غلط کارو کې سعودیا کې نو سعودیا کې مړی کب خپل وطن ته ورته وي چې وځه نه مړ کوي دلته مېرمن نه مانډی کا غلط دلته یو دغه دی والله خبره و زه درته قیصه کوم زړګو ډبل ټیپ کوي دلته یو کیرلا والا دی
هغه پام چلای که خال د کړه غټ پام دی هغه چلای بیا هغه ما ته ویل ویل زما د لور واده دی ویل دا زما گاډه تا ما ته ویل ویل خبره ته خو غواږ ونیسه که نه یو د خبرې نه مخکې ټوپکی نو سړی و چې څه وکړم تا وچ سر دې نیولی ته به ټول عمر بیا دغه څه کې پوه شوې هغه ما ته خبرې مه کوه ډېر ترتیژه ما خبره کوه هغه ما ته وویل ویل دا زما پام ته بوزه ویل دا زما ګاډی بوزه مال صحیح ده ویل زما نن د لور واده دی زه چوټي کوم هغه لس کاله وشو ما ته کاري لس نه پنځلس کاله د غریب وشو ما نه نه زړګه پنځلس کاله د هغه وشو چې کلي ته نه دی تلی پوه شوې اکسیډنټ یې کړه دلته درې سودیان مړه کړي دي هغه ورته وویلې چې یاره ته زما چې ما وله ګاډی بوتلو شپې زه رالم پوه شولې نو شپې ورته ما سړی ډېر سیده سړی دی مسلمان دی کرله واله دی پوه شوې سړي له مې هغه ورکړو پوه شولې چابیانې مې ورکولې مال سار سار خپل ګاډی وباسه سړي له چې کوټې ته ورننوتم قسم دی دا بوتالې داسې پرتې وي که نه لکه د پیپسۍ بوتالې دومره څکلې وي بیا بس بیا مې ورته چابیانې په ټیبل کېښودې زه تېره ووتم غلی شانتې او کیټ او کړکۍ هر چې کولاو پرېښي پوه شولې بیا چې سار شو بیا سار ورته ما وویل مال چې یاره تا داسې